د چا بچو د چا انګور له زندگی تباہ کی دشمنی سه د خټول کور له زندگی تباہ کی خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په کنال ځمکه باندې رور له زندگی تباہ کی دا بعضې زوی خو چې د سره پیدا شوی نه وې مړه قسم دی پلار او مور له زندگی تباہ کی په ماشوموالي رشته مه کوئ خدای ته ګورئ رونه د ګل په شانتې خور له زندگی تباہ کی او دو درې شعره چې زه د باران ساس کو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي زه د باران ساس کو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي په یو پښتون که تشدد کېږي نو یاد ساتئ د ده په ظلم باندې هر ځای پښتانه خوږېږي زما بچې د باچا خان په فلسفه روان شه چاته کنزل چرته ونه کې ګورئ خوله خوږېږي چې په څه ګناه راوتې ده د کوره پښتنه جواب غواړم راکه که نروره پښتنه زما شعر بې معیاره دی ادب ته نقصان دی خو په سټیج باندې به نه ګډېږي نوره پښتنه زما شعر بې معیاره دی ادب ته نقصان دی خو په سټیج باندې به نه ګډېږي نوره پښتنه چې د غزل په قافیه کې دننه ګیر دی یو سړی زما په زړه کې دننه ګیر دی د غزل په قافیه کې دننه ګیر دی یو سړی زما په زړه کې دننه ګیر دی د غنی او د رحمان شاعري اورم سمندر دی په کوزه کې دننه ګیر دی د غنی او د رحمان شاعري اورم سمندر دی په کوزه کې دننه ګیر دی ای بېدرده یاره ته چې جدا شوې هغه درد مې په سینه کې دننه ګیر دی ای بېدرده یاره ته چې جدا شوې هغه درد مې په سینه کې دننه ګیر دی او د غریبۍ په هر پیغور خلک ځانونه وجني بچې ساتي خو په هر لوک خلک ځانونه وجني خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په کنال ځمکه خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په یو ګډوزې غوندې کور خلک ځانونه وجني